د روغتیا د چارو پوهان وايي په عام ولس کې د ټایفاید یا میادي تبې په حق له د پوهې د کمی او د صفايي خیال نه ساتل کېدو له وجې د دې مرض څخه په زیاته شمېره کې خلک ناروغه کیږي. انټریک فیور یا ټایفاید فیور مورکا ورته هم ویلی شي، میادي تبه ورته هم ویلی شي. دا د یو جراثیم د بکټیریا د وجې کېږي، کوم څه چې موږ په خپله کې سالمونلا ټایفي او سالمونلا پیراټایفي وایو. دا جراثیم چې دی د ګندګۍ سره پیلاویږي، لکه بازاري خوراکونو سره کېږي، یا زیاتره د دې روټ آف ټرانسمیشن چې دی اورل فیکل روټ دی. کم چې خبر مطلب دا دی، لکه د صفايي خیال نه ساتي، لکه او دسماتیو کې د هغې نه پس پکار دی چې صابون سره لاس وینځل شي. نو که صفايي خیال نه، ګنده خوراکي، ګنده اوبه مین سورس آف انفیکشن چې دی د دې دا ګندګي ده. ډاکټران د څېړنو په اساس وايي هر کال په ټوله نړۍ کې د میادي تبې نه 2 کروڑ خلک متاثره کیږي، چې پکې نږدې 2 لک مریضان ژوند لاسه ورکړي. دی زیاتوي چې د دې ناروغۍ 80% پیښې د پاکستان په ګډون د سویلي آسیا نورو هیوادونو څخه رپورټ کیږي. طبي چارو پوهان وايي د ټایفاید ناروغۍ په نښو کې د لوړې درجې تبراتلل، قبض یا خېټه خرابېدل یا ځینې نور علامات هم شامل دي. ماهرین زیاتوي چې د یاد رنز معلومولو لپاره د ناسمو ټیسټونو کولو او په زیات مقدار کې د قسم قسم انټي بایوټیک خوړلو سره دا ناروغي په اکثره مریضانو کې پیچیده شکل اختیار کړي. موږ کوم مریضان راځي د کلونو طبي، حالانکه فیور تبه سره مریض ته وینه، هغه د کلی د ډاکټرانو ته یا د ډسپنسرانو ته ځي، هغوی ورته هم دغه 2 ټیسټ کوي، یو وډال دی، یو ټایفي ډاټ دی. حالانکه په ټوله نړۍ کې دا ټیسټ ختم شوی دی. زموږ پاکستان کې هم حکومت په دې باندې پابندي لګولې، ډېر داسې انټیبایټس دي یوازې نه په انټریک فیور کې یا په نورو کوم انفیکشن دی په هغې کې هم کار نه کوي. وجه یې څه چې هم دغه وډال ټایفي ډاټ داسې ټیسټونه دي چې د هغې د وجې هغه په کلونو په میاشت باندې ملټیپل یو انټیبایټ انټیبایوټیک استعمالي او هغه ته ریزیسټنت ډیولپ شوی. ډاکټران وايي د ټایفاید ناروغۍ څخه د خوندیتوب لپاره مهم دي چې خلک د صفايي زیات خیال وساتي او د دې لپاره جوړ شي ویکسین په وخت ولګي. ټایفاید ویکسین چې کوم اویلیبل دي ماشومان ته نن سبا کیږي، 2 کالونه چې کوم بره ماشومان وي هغه ته دا ویکسین کیږي. باقی چې کوم زمونږ داسې مریضان وي چې هغه ته بار بار ټایفاید کیږي، هغه لپاره هم موږ ویکسین لګو. نو حکومتي سطح باندې یو خو نکاسي سیستم ټیکول غواړي، بل چې دی ټایفاید ویکسین. خوراک کوشش کوي چې انسان چې بهر خوراک نه کوي، چې بهر خوراک کوي چې داسې ځای کې وي چې صفا ستره ځای وي. د طبي چارو پوهانو د وینا تر مخه د میادي تبې د مستند ډاکټر څخه په وخت د علاج نه کولو له امله د مریض معده او کولمې سوری کېدلی شي، او په وینه کې د زهریلا جراثیمو خورېدو له وجې مریض ژوند هم بیللی شي. عبدالرزاق، وایس اپ امریکا، ډیوا، پېښور.